خبر وکړي دم وکړي چې ټول دې برات خبر وکړي کنه اما تا خو کی څه منوي دسي کار دې چې دار سړي خپل یو مشر دې اندوانو مشر او داغه زوی مسلمان شو دې خبر نه برات واخلي خندا بکیر خو برات هم بکیر نو هغه نور اندوانو لاله یره یو استاد زوی مسلمان شو تا ته تاسو ته دونه سو نوي هغه ته ویزه په دنن نشر راځي مخ کې پوښ یو ما چې غلاګانی به کولی ما وی چې دا به ایمان دا وي لکه چې مونږ یو کس आवाज کوو نو هغه یو کس आवाज د سینې زی نو چې دا یو کس आवाज مشر راځي نو هغه ټول دنیا ته خوريږي بشک نو زما په دغه رور ډېر خبرې نه راځي اوس یو خبره بل وکړه سړی مسلمان شي نه خیر هم دی روزي والے روزي والے روزي والے چې کارو دې دلته شي نه کوي نه کوي د دې یاد دې فټ دوست دی کنه نو هغه ورځ کې د روجي د دغه ساده کړي ونو خلک براته ډوډۍ لمنګ هم پکې ورځ راځو افطاره لا چرالو نو ډوډۍ مو خوړل مساله شروع شو چې مساله شروع شو د مسلې نه پاس پکې یو انګريز کو پن پینې خو ایمان راوړو روجي سو پاتې دي وا وا نو چې کله یې ما وړې کړي مشهادت یې نو ما ته یې خزندیرا یو وته ورځ باندې صبر کړی ورو دا روجي مو بنینې گاڑی دا گیر خراب سعودی وغیرہ گیر خربان شو اللہ کریم اللہ کریم صدیق اللہ کو ماتم پاتا کریم روپئے او پار ملک پار دے کی خدا پاک دی یا عزت نصیب کی او اللہ پاک دی اتفاق ساتھی او اللہ پاک دی پار دے کی لکه داسما ستوري زلي الله ورا بناتي نه پيز نه خبر سب بولاي خاص ته ورني کی بي ماشي کم ودي دا ډاکټر سب دا ما راځي کو څه بوله زما
دا روغ دی زنا جوړ شمه نو تبه مال را دي کوم پتا دی و چا چا وسې تبه تا سره څه کوم چې راشم تعالی تبه مال ستنی وي دوی برا کې نو دور په تو په لوړ کوم نه وي دا کې نه دا خبره چې وکړه لوړ والو کوي گاڑی خدا خدای ته یاد چوی او توی طلاقه وی بیر ما دسی خدای نه یاد دسی چې ما یاد ما په دې تا یا ما ولی نه جوړه کی جوړه شي تا جوړه شي تا له سارو ډاکټر پکا لاړو ها څه بابا ما دې تاسو په وادي دا زما چې امين امين چې چیرته بار دی کی قربان شم جی جی بس دواګانې دا سره اللہ